سوال از محترم آقای عبدالغفور لیوال مشاور محترم ریاست جمهوری برای صحبت دعوت می‌گردد. بسم الله الرحمن الرحیم. جلالت ما جمهور رئیس طول مشران و استادان و خویند و اورون السلام علیکم. در وروسته لسیزو جګړو یوازې د افغانستان فیزیکی ودانۍ نه بلکې معنوي ارزښتونه او تاریخي شتمنۍ هم ونړولې. د دې ترڅنګ د افغانستان دښمنانو زموږ د تاریخ د مسخ فسخ غلا او تالان پریمانه هڅې هم وکړې. یوازې کابل موزیم نه چې زموږ له زړونو او ذهنونو څخه هم د ملي تاریخي اقتدار او ویاړونو د لوټلو هڅې وشوې او د بامیان د سترو مجسمو په څیر یې په خپلو ذهنیتونو کې دننه هم راونړولو. دښمنانو هڅه وکړه چې زموږ د تاریخ هویتي او تجربي ارزښتونه تر پوښتنې لاندې راولي او زموږ لاسونه په دې شخړو یو د بل ګریوان ته ور اوږده کړي چې موږ یو ملت یو که نه. همدوی د افغان د سپیڅلي پیژاند حریم ته هم لاس ور اوږد کړ او په دې توګه یې غوښتل زموږ د پرون هغه هنداره ماته کړي چې موږ د خپل نن او سبا د جوړولو لپاره پکې د یو ستر ملت تصویر ساتلی دی. دغو ناخوالو ته هغه ملي شخصیتونه تر نورو ډیر ځورېدل چې افغانستان او تاریخ دواړه یې پیژندل. دغه ملت او هیواد په ملي او نړیوال کچ نورو ته ورپیژندلی و او زموږ د تاریخ دښمنانو د نیت او عمل پر پایلو پوهیدل. یو له دغو شخصیتونو څخه ارواښاد پوهان دکتور محمد حسن کاکړ ښایي په همدې پار شاوخوا درې کاله وړاندې په کابل کې د پوهان کاکړ د کورنۍ په کوربتوب د استاد یو شمیر دوستان شاگردان او مینوال سره راټول شول چې د ده تر معنوي سیوري لاندې د کاکړ تاریخ بنسټ په نامه یوه علمی فرهنګي ټولنه جوړه او د خپل تاریخ او ملي ارزښتونو د ساتنې د هڅو یوه برخه کار په غاړه واخلي. د کاکړ تاریخي بنسټ د پوهنتون او د علوم اکاډمۍ د استادانو فرهنګي شخصیتونو او د دکتور کاکړ د کورنۍ د غړو په ګډون خپل لومړنۍ غونډې راپیل کړې چې لویې موخې یې دا وټاکل شوې. د پوهان محمد حسن کاکړ او نورو پیژندل شویو مورخینو او لیکوالو د چاپ او ناچاپو آثارو تنظیم او بیا خپرول، د افغانستان پیژندنې د نړیوالو مهمو آثارو تشخیص په ملي ژبو ژباړه او خپرول چې ښایي ځوان نسل ته به په راروانو څېړنو کې د باور وړ سرچینې وي. د سیمې او افغانستان د تاریخ پیژندنې لپاره د داسې معتبرو سرچینو رامنځته کول چې نور نو په پوهنتونونو څېړنځایونو او مطبوعاتو کې د سیالو هیوادونو جعل شویو مسخه او فسخه شویو متنونو ته د مراجعې اړتیا راکمه او یا یې بیخي له منځه یوسي. په بیلابیلو علمي تاریخي مسایلو د غونډو سیمینارونو سیمپوزیمونو کانفرانسونو او بحثونو جوړول چې منځپانګه یې نوښت ولري او له علمي پایلو څخه په لویو ملي پریکړو کې ګټه ترلاسه شي. د تاریخ لرغونپوهنې جغرافیې ادبیاتو فولکلور ټولنپوهنې ټبر پیژندنې بشر پیژندنې فلسفې اقتصاد او نورو ټولنیزو پوهنو د بیلو او مختلطو څېړنو په مرسته د افغانستان پیژندنې لپاره یو جامع نصاب جوړول چې موږ زموږ له نظره هم راوپیژندلی شي او د افغانستان مطالعات یوازې د لویدیزو او سیمه ایزو متنونو او ذهنیتونو له انحصار څخه راخلاص کړي. موږ د نړۍ په کچه له ټولو شخصیتونو او بنسټونو څخه خوښ یو چې له شاوخوا درې پیړیو راهیسې یې د افغانستان د مطالعاتو په برخه کې کار کړی دی. خو د دوی هڅو ته په درناوي او پام نور نو باید موږ په خپله هم د ځان پیژندنې وړتیا ومومو او د افغانستان پیژندنې معاصر او اکاډمیک بنسټونه ورغولای شو. دا هیڅکله له نړیوال علمي بهیر څخه د انزوا په معنا نه ده، بلکې هدف دا دی چې زموږ صلاحیت د یو صاحب نظر لوري یا پارتنر په حیث لا لوړ شي. هماغه شان چې پوهان محمد حسن کاکړ خپل مهم کار د تاریخ څه ته وایي په ژباړې راپیل کړ
او د ژوند په وروستیو کلونو کې د تاریخ، فلسفه، اخلاق او روزنه په اړه ځینې مهمې رسالې راوژباړلې، د بنسټ لپاره به هم ژباړې له دریو اړخونو مهمې وي، هم له نړیوالو ژبو څخه، هم د ملي ژبو ترمنځ، او هم له ملي ژبو څخه نړیوالو ژبو ته د کار یوه مهمه برخه به مو دا وي. خو د دې تر څنګ به تألیف، تدوین، تحقیق، تدقیق او تنقید ته پام کوو، او د نویو آثارو د پنځولو لپاره به لاره هواری. د بنسټ یوه هڅه به دا وي چې د تاریخ لیکنې او تاریخ پوهنې په اړه هغه اکاډمیک دقت او رښتینولي چې پوهاند کاکړ په خپلو لیکنو کې په پام کې ساتله لا پسې پیاوړي کړي، او په څېړنه کې معتبرو سرچینو ناپلوۍ او رښتینولۍ ته پام وساتي. کاکړ تاریخ بنسټ به د تاریخ او نورو ټولنو او نورو ټولنیزو پوهنو په برخه کې د ځوان نسل د روزنې او هڅونې په پار د تحصیلي بورسونو او جوایزو د ټاکلو لپاره ځانګړي میکانیزمونه رامنځته کړي. بنسټ به د افغانستان له پوهنتونونو، علومو اکاډمۍ، د اطلاعاتو او فرهنګ او پوهنې وزارتونو او نورو فرهنګي ملي او نړیوالو بنسټونو سره د یو همکار او ملګري بنسټ په توګه کار کوي، او د خپلو علمي اړیکو د پراختیا لپاره به هڅې روانې ساتي. بنسټ به هڅه وکړي د ځوان اکاډمیک نسل او د مرحوم کاتب استاد حبیبي، ارواښاد غبار، استاد کوهزاد، پوهاند کاکړ او نورو نوموتو مورخانو ترمنځ یو معنوي پول وتړي، او د دغو سترو شخصیتونو پیغام اوسني کول ته ورسوي. همداراز له ځوانانو سره د یو شمېر هغو ابهاماتو او پوښتنو لپاره د ځواب موندلو هڅه کوي چې د بېلابېلو لوریو لخوا زموږ د تاریخي ماهیت او هویت په اړه رامنځته کیږي. بنیاد تاریخ کاکړ یک نهاد فرهنگی و غیر انتفاعی بوده که با مساعدت بلا شرط مؤسسات و شخصیت‌های همکار و سهم مشخص خانواده روانشاد دکتر کاکر فعالیت می کند. البته میزان تولید فرهنگی آن مستقیما مربوط می شود به موجودیت ظرفیت، امکانات مالی و حمایت نهادهای همکار به سطح ملی و بین المللی. بنیاد یک شورا یا بورد علمی دارد که عالی‌ترین مرجع تصمیم گیری در امور علمی فرهنگی است. در کنار آن یک دارالانشا یا سکرتاریت کار می کند که مسئولیت اجرایوی امور اداری و تکنیکی را به عهده دارد. مرکز بنیاد در کابل بوده، در صورت ضرورت شاخه های ولایتی و بیرون از کشور را نیز ایجاد کرده می تواند. بنیاد در نظر دارد که در محوطه آرامگاه استاد مرحوم در لغمان یک مجموعه فرهنگی شامل کتابخانه، تالار، اتاق کنفرانس و پارک را تأسیس نماید. پلانگذاری و مقدمات اعمار این مجموعه عملا آغاز گردیده است. بنیاد مطابق قانون در وزارت اطلاعات و فرهنگ جمهوری اسلامی افغانستان راجستر و دارای جواز رسمی کار می باشد. بنیاد تاریخ کاکر قبل از افتتاح رسمی نیز با چاپ و نشر یک تعداد رساله ها و ترجمه های استاد که ایشان در سالهای اخیر آنها را نوشته یا ترجمه کرده بودند دست یازیده، که در نظر است این سلسله کماکان ادامه یابد. قدرمن جمهور رئیس، اجازه را کړی د بنسټ پاست از ولی تاسو د هیواد ملی سیاسی مشرۍ تر څنګ د تاریخ او بشری پوهنو د یو زیرمن استاد او د دکتور کاکړ د یو همکار او دوست په توګه ستاسو له همیشنۍ ملګرتیا، همکارۍ او پام څخه مننه وکړم چې په دغه بهیر کې مو له موږ سره کړې او د راتلونکي ملګرتیا د دوام په ډاډ مو نازولي. همداراز د پای په کرښو کې له ټولو هغو پوهانو، استادانو، ځوانانو او هر هیوادوال څخه مننه کوو چې د بنسټ جوړولو په کار، د ارواښاد پوهاند کاکړ د تدفین په مراسمو او د نننۍ غونډې په جوړولو کې له موږ څخه هیڅ راز ملاتړ او مرسته نه دي سپمولي. د ټولو ملي او نړیوالو همکارو بنسټونو او شخصیتونو څخه د بنسټ لوړو اهدافو ته د رسیدو په لاره کې له دغه فرهنګي بنیاد سره
د راتلونکو مرستو ملګرتیاو او ملاتړ په هیله ستاسو له پام څخه مننه. تشکر از صحبت‌های محترم لیوال صاحب.